ए उड़किया तो na kama ne jem, خو په تو ماینه یم ځان کمې حسابوم اور بالا دې راشي ما دې وخوري د اوسه یاره چې په تا مینې ده چا مې روغه د یار کړه وما پیژنې کنه لیلا دې ما وای کچا مې روغه د یار کړه وما پیژنې کنه مردونه کردای مردونه کردای او چشمای خمارت من میشم یارت من میشم یارت مردونه کردای وطنگا دلونا تنگا غاړه وای وای شیرین یارا په دیدن پسې دمرما سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله جانان راشدیدن وکا ناخور میں مراغلی یما بیا بارمان را پسې وکې نه بیما ناخور میں مراغلی یما سبا به زما وی جانانا صبر وکا یو سوچ پہ بن رازے فی الحال لا وڑیا منیز دے بن رازے جانانا صبر وکا یو سوچ پہ بن رازے فی الحال یا وڑیا منیز دے بن رازے فی الحال یا وڑیا منیز دے بن رازے جانانا صبر وکا یو سوچ پہ بن رازے فی الحال لا وڑیا منیز دے بن رازے جانانا صبر وکا یو سوچ پہ بن رازے فی الحال یا وڑیا منیز دے بن رازے فی الحال یا وڑیا منیز دے بن رازے دیوانہ ہوں دیوانہ چې دا کرونا بیماری ختم شي او لګا زما د غریبي ختم شي پتا بټوله پښتونخوا ګورمای پتا بټوله پښتونخوا ګورمای کله بیان دا وبا ختم شي سوال کوم دا چې د دنیا ختم شي دا کرونا راته غما جوړ شي دا کرونا راته غما جوړ خو ویل چې ستا په مینا بخپل ځان قربان کړم ځان خلاص کې ستا دپاره بل جهان قربان کړم دومره غرور مکړه نادانا خو لږ راشه کنه عاشق جو لاش یارو رستے متھارو لے پیو دسی گئے رجی کھلن محبوب بھی کھلے دسی گئے رجی کھلن پیا محبوب بھی کھلے سے خفنا سے دوڑا بایو رنگ جوڑے کونا تنگ پسنگ جانا نا دوڑا بایو سے چکر وہونا मेरी जानिब से शादीशुदा अफराद को और बच्चों को ईद मुबारक और कवारों को नींद मुबारक।